السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو ساسو ورو ساسو ملګری خالد خان حاضر یم د یو نوی ویډیو سره ملګرو په نننی ویډیو کې د طریقه خیمه چې تاسو په خپل فیسبوک آی ډی باندې د فالو اپشن څنګه کولای شئ یعنی که تاسو سره 5000 فرند پوره وي او تاسو غواړئ چې نور هم زیات شي زموږ فالوور نو هغه به اپشن په څنګه کولای شئ ملګرو ویډیو سکیپ کوئ ما او که تاسو زموږ په یوټیوب چینل باندې نوی نو زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن بٹن پریس کړئ چې آئندہ لپاره تاسو ته داسې معلوماتي ویډیو ملاویږي نو راځئ چې د موبایل سکرین ته طریقه یې زده کړئ دلته به موږ راشو خپل فیسبوک په اوپن فیسبوک هم اوپن کړو دلته به راشي پر خپل لوګو باندې به کلیک کړئ پروفایل فوټو باندې به کلیک کړئ پرې باندې کلیک کړئ دلته به راشي پدی سیٹنگ اینڈ پرائیویسی باندې با کلک کای چې پدی باندې م کلک کای نو دلته به بیا پدی سیٹنگ باندې کلک کای نو دلته به راشي پدی پروفایل سیٹنگ باندې به بیا کلک کای پدی باندې م کلک کای نو دلته به راشو دلته مونږ ته دنیا اپشن مونږ ته راغلی زموږ سیټینګ راغلی آی ډی مونږ به دلته صرف په دې پبلک پوسټ باندې کلیک کړئ په دې باندې مونږ کلیک کړو دلته به راشي ښکته یې نه دا اوس زموږ سره د فالوور سیټینګ راغی مونږ د دې ځای کې نه خپل فالوور اپشن ان کولی شو ټول نه به په الاول دا پبلک کړو بیا به لاندې راشو دا به هم لاندې به راشو دا به پې هم پبلک کړو په دې پبلک باندې به کلیک کړو بیا به لاندې راشو دا اپشن به پې هم ایوری ون کړو په دې ایوری ون باندې به کلیک کړئ بیا به لاندې راشئ دا پروفایل دا به هم پبلک ته کوي ستاسو په پروفایل فوټو باندې بل نور خلک هم چې تاسو پرې نه وي هغه پې کمنټ لایک کولی شي نو ملګرو په دې طریقه باندې تاسو هم په خپلې آی ډی باندې د فالوور اپشن ان کولی شئ او چې تاسو 5000 فرند پوره وي نو بیا تاسو چې کوم ملګري ستاسو پالو کوي نو هغه تاسو په دې طریقه باندې پالو کولی شي ستاسو پالو به هغه ته بالکل ښکاري او دا هغه اپشن نه تاسو پالو کولی شي نو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوې وي او معلومات یو پکې نو زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ هغه ځکه چې تاسو ته آینده لپاره داسې معلوماتي ویډیو ملاویږي چې چیرته اوسئ ښاد اوسئ آباد اوسئ خوشحاله اوسئ په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ